د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، نن به در سره د افغان کډوالو په اړه یوه لنډه ویډیو شریکوم. تر پایه له ما سره اوسئ. پنجابي فوز یعنې پنجابي آرمي تل زموږ افغان کډوال د افغانستان پر ضد د یوې وسیلې په توګه کارولي دي او ترڅنګ یې ترې سیاسي، فوزي او اقتصادي ګټې هم پورته کړي دي. د روسانو پر ضد د جهاد تر نامه لاندې له امریکا، اروپا او عربو څخه پراخه مالي مرستې ترلاسه شوې چې پنجابي فوز وروسته د همدغې مرستو په وسیله د اټومي وسلو خاوند شو. د ولسمشر کرزي او اشرف غني د واکمنۍ پر مهال پنجابي فوز د امریکا او ناټو پر ضد د جهاد تر شعار لاندې د فاټا قبایلي سیمو مدني سرچینې او د سیمې بشپړه واکمني په خپل لاس کې واخیسته. همدارنګه د ډیورن کرښې پر اوږدو یې د ازغن تارونو د غځولو پروژه د امریکایي مرستو په لګښت په ډیر مکر او مهارت سره عملي کړه. پنجابي فوز تل افغان ضد پروژې پر مخ وړي، خو افغان ولس په ځانګړي توګه ځینې سیاسي قشرونه تر اوسه پر دې حقیقت نه دي پوه شوي. په افغانستان کې که هر ډول حکومت یا نظام جوړ شي، پنجابي فوز به د هغې پر ضد دسیسې جوړوي او د پښتنو او افغانانو ترمنځ به شخړو، نفرتونو او ویش ته لمن وهي. په پښتونخوا او بلوچستان کې یوازې هغه سیاسي ګوندونه د پنجابي فوز په ملاتړ واک ته رسیږي چې د پښتنو پر خاوره، وسایلو، ولس او ژبه د پنجابي فوز واکمنۍ ته غاړه ږدي او د هغو بوټونه پالش کوي. ځکه پرته د پنجابي فوز د مرستې هیڅ ګوند نشي کولی واک ته ورسیږي. هغه ګوندونه چې د پنجابي فوز د واک او غصب پر ضد دریځ لري تل له حکومته بهر ساتل کیږي. د پښتونخوا او بلوچستان طبي زیرمې لکه ګاز، سره زر، سکاره او نور وسایل د پنجاب لپاره راایستل کیږي، خو سیمه یې له سختې محرومۍ، بېعدالتۍ او وروسته پاتې سره مخ ده. اوس پنجابي فوز هڅه کوي چې د ټولنیزو او الکترونیکي رسنیو او همدارنګه د هغو ګوندونو د مشرانو له لارې چې په افغانستان او پاکستان کې د پنجابي فوز سره وفاداره دي، په افغانستان کې یو ځل بیا خپل منځي جګړو ته لاره هواره کړي. همداراز د افغان کډوالو په ایستلو سره هڅه کوي چې پر اوسني ادارې فشار راوړي ترڅو د پنجابي فوز غوښتنې ومني. اوسنی وضعیت موږ ته دا پیغام راکوي چې افغانان باید خپل واقعي دښمنان وپېژني. پنجابي فوز یوازینی ځواک دی چې د افغانستان د ورانۍ، بېثباتۍ او د افغان ولس د زخمونو تر شا ولاړ دی. د دې دسیسو پر وړاندې یووالی، شعور او ملي بیداري حیاتي اهمیت لري. که افغانان خپل تاریخ او اوسنی وضعیت او ګاونډیان په بصیرت وپېژني، نو کولی شي خپل راتلونکی وژغوري. تر بله ویډیو پورې په لوی الله سپارم. خوشحاله، آباد او سوکاله ژوند ولرئ.